السلام علیکم نن زموږ کوم ټاپک دی هغه دی ټایپس اف الجبریک ایکسپریشن نو موږ دې ټاپک کې کوم ټایپس دي د الجبریک ایکسپریشن هغه به ډسکس کوو او بیسড آن نمبر اف ټرمز یعنی زموږ چې کوم نمبر اف ټرمز دی د هغې په بنیاد باندې به موږ د کوم ټایپس دي د الجبریک ایکسپریشن هغه به وایو موږ چالو کړو کلاس 9 چپټر نمبر 4 میتھمیټکس چې کوم الجبریک ایکسپریشن نن به د هغې موږ کوم ټایپس دي هغه به وایو او که تاسو بیا هم څه ټاپک کې انټرسټډ وئ څه جنرال ټاپک وي یا څه ساينس باره کې ټاپک وي نو ما ته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ نو سره زه خپل لیکچر طرف ته چې کوم دی ټایپس اف الجبریک ایکسپریشن بیسড آن نمبرز اف ټرمز زموږ چې دې کې دی پیرانې کوم ټایپ دی هغه دی مونونومیل دا زموږ سره داسې یو ټایپ دی هیز اونلی ون ټرم چې دې کې زموږ سره یو ټرم وي یعنی هیز اونلی ون مونږه ټرم د دې نه مخکې په لیکچر کې ډسکس کړی دی نو که تاسو وغواړئ نو هغه وګورئ چې په ټرم زموږ سره وایي چې ا سنگل پارت اف ان الجبریک ایکسپریشن زموږ سره د الجبریک ایکسپریشن چې کوم سنگل پارت وي یعنی سنگل حصه وي هغه ته موږ ټرم وایو نو دا هغه دی کین بي ا کانسټنټ ا ویریبل اور بوت زموږ سره په دې کې کانسټنټ هم راتلی شي کانسټنټ زموږ سره دی لکه 1 2 3 دا زموږ سره کانسټنټ دی 1 2 3 and so on دا زموږ سره ټول کانسټنټ دي ویریبل چې کوم فکس ویلیو نه وي نو هغې ته موږ ویریبل وایو لکه زموږ سره دي لیټرز لکه الفابیټس اے بي سی ایکس وائی زیډ دا ټول زموږ سره ویریبلز دي اور بوت یعنی دا دواړه چې کله زموږ سره ملټیپلیکیشن کې وي نو بیا هم دې ته موږ ټرم ویلی شو او دا چې کله یو وي یعنی یو ټرم وي نو هغې ته بیا موږ مونونومیل وایو زموږ دلته اگزامپل دی چې هغې باندې نور موږ هم پوه شو یعنی موږ ته د کوم مونونومیل دلته موږ ته نور هم واضح شي زموږ سره پلانې دی 5x نو که موږ ګورو په دې کې زموږ سره کوم ویریبل دی او کانسټنټ دی هغه دواړه پکې دي دواړه ملټیپلیکیشن کې دي نو دا زموږ سره په بوت کې راغو یعنی موږ دې ته مونونومیل ویلی شو ځکه دا زموږ سره چې کوم ډیفینیشن دی هغه اپلای کوي یعنی زموږ سره دا بوت کې راغلل کانسټنټ او ویریبل زموږ سره دواړه راغلل او زموږ سره دی 3x سکویر دا زموږ سره مونونومیل دی دا ځکه مونونومیل دی چې زموږ سره 3 کانسټنټ او x زموږ سره کوم دی هغه ویریبل دی او هغه سکویر دی دا زموږ سره مونونومیل دی او زموږ سره 7 دی دا زموږ سره صرف کانسټنټ دی نو دې ته موږ مونونومیل وایو نو آی هوپ تاسو کلیر شوي چې مونونومیل څه ته وایي اوس راځو سیکنډ نمبر ته چې هغه دی باینومیل څه ته وایي ان الجبریک ایکسپریشن دا یو داسې الجبریک ایکسپریشن دی with exactly two دې کې زموږ سره two terms دي صرف two terms دي joined by plus or minus او دا زموږ سره ملاویږي جوین کیږي با پلس او ماینس سره یعنی زموږ سره به دوه ټرم وي هغه به په خپله کې جوین کیږي یعنې ملاویږي به پلس یا ماینس سره زموږ سره اوس اگزامپل دی چې په اگزامپل کې موږ نور هم پوه شو یعنې موږ ته نور هم واضح شي باینومیل په دې کې موږ وګورو چې زموږ سره چې کوم دی دوه ټرم دي یو زموږ سره دی ویریبل بل زموږ سره دی کانسټنټ نو که موږ وګورو دې چې کوم دا دی جوین کړی دی په پلس سره یعنی دلته زموږ سره پلس راغلی دی نو دې ته موږ ویلی شو باینومیل ټرم ځکه دې کې زموږ سره دوه ټرمونه دي نو دې ته موږ وایو باینومیل ټرم دویم اگزامپل دی 3m minus 2b په دې کې وګورو دا زموږ سره کانسټنټ دی ویریبل دی کانسټنټ ویریبل او زموږ سره دوه ټرمونه جوین شوي دي په ماینس سره نو ته موږ ویلی شو باینومیل ځکه دې کې زموږ سره دوه ټرم دي نو دا و باینومیل نو سره ځو نیکسټ بورډ طرف ته او زموږ سره دریم نمبر قسم دی هغه دی ټراینومیل ټراینومیل څه ته وایي ان الجبریک ایکسپریشن هغه یو الجبریک ایکسپریشن with exactly 3 terms چې هغې کې زموږ سره درې ټرم وي نو هغې ته موږ ویلی شو ټراینومیل یعنې په دې کې زموږ سره درې ټرم وي زموږ سره د اگزامپل پلانې دی x سکویر پلس 3x پلس 2 که موږ وګورو دې کې زموږ سره درې ټرم دي د x سکویر زموږ سره یو ټرم دی 3x زموږ سره بیا ټرم دی او 2 زموږ سره بیا ټرم دی که موږ وګورو x سکویر کې زموږ سره x ویریبل دی او سکویر دا زموږ سره ایکسپوننټ دی که موږ وګورو 3 زموږ سره کانسټنټ دی او x زموږ سره ویریبل دی او پلس 2 که موږ وګورو دا زموږ سره صرف کانسټنټ دی یعنې زموږ سره درې ټرم راغلي نو دې ته موږ ټراینومیل وایو دویم اگزامپل دی a سکویر ماینس ab پلس b سکویر نو که دې وګورو زموږ سره a دی او هغې یعنې ویریبل دی او هغې سکویر دی یعنې د هغې ایکسپوننټ دی ماینس ab دا دواړه زموږ سره ویریبلز دي بیا دی b سکویر نو b زموږ سره ویریبل دی او دا 2 زموږ سره ایکسپوننټ دی نو دا زموږ ټراینومیل یعنې په ټراینومیل کې زموږ سره درې ټرم وي اوس راځو څلورم نمبر ته او اخري نمبر ته چې هغه دی
polynomial. Polynomial کې وایي an algebraic expression هغه یو algebraic expression with one or more terms یو نه زیات term وي نو هغې ته مونږ polynomial وایو. نو دا زمونږ سره د polynomial definition. و زمونږ سره اهم پوینټ دی د algebraic expression دپاره هغه دا دی the powers of variables must be whole numbers. چې کوم د variable power وي نو هغه به زمونږ سره must یعنې خامخا یعنې ضروري به زمونږ سره هول نمبر وي. هول نمبر دلته ټکي راغلی دی دا هول نمبر ما مخکې ډسکس کړی دی په ریل نمبر کې. هول نمبر څه ته وایي؟ هول نمبر زمونږ سره چالو کېږي د 0 نه 1 2 3 and so on. دا ټول زمونږ سره هول نمبر دی. یعنې زمونږ سره دلته وایي چې must be whole number. زمونږ سره به ضروري هول نمبر وي چې کوم د ایکسپوننټ دی یعنې چې کوم دا پاور دی د ویریبل. نو نیگیټیو اور فریکشنل ایکسپوننټ یعنې زمونږ سره به نیگیټیو نه وي یعنې ماینس ساین به ورسره نه وي. لکه مونږ دلته x minus 2 دا زمونږ سره اوس غلط دی. دلته مونږ اوس ټرم یا الجبریک ایکسپریشن نشي ویلی. اور فریکشن ایکسپوننټ او زمونږ سره چې فریکشن وي یعنې بټه فارم کې وي لکه څنګه زمونږ سره دی x 2 divided by 5 یعنې دا زمونږ سره په بټه فارم کې دی. نو دا مونږ ټرم یا الجبریک ایکسپریشن نشي ویلی. نو دا ډسکس کړی دی د الجبریک ایکسپریشن دپاره او دا ډېر اهم پوینټ دی. نو اوس راځو اگزامپل طرف ته چې کوم پالینومیل دی په هغې باندې ځان پوه کړو. که مونږ دلته په د اگزامپل کې وګورو زمونږ سره څلور ټرم دي x سکویر 2x سکویر 4a دا زمونږ سره څلور ټرم دي او ټول زمونږ سره جوین شوي دي په پلس سره. نو دې ته مونږ ویلی شو پولینومیل. نو دا زمونږ نن لیکچر چې کومو ټایپس اف الجبریک ایکسپریشن مونږ دې کې څلور ټایپس ویل د الجبریک ایکسپریشن چې کوم د ټرم په بیس باندې وو. آی هوپ تاسو ته کلیر شوي وي. که بیا هم تاسو څه مشکل وي نو ما ته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ. والسلام.